السلام علیکم ملګرو، څنګه حال دی؟ امید کوم چې تاسو به ښه یاست. راځئ نن خبره کوو د ټاپ بیسټ وی پی این. وی پی این څه ته وایي؟ ورکچوال پرایویټ نیټورک. یعنی هغه وخت وی پی این تاسو استعمالولی سئ کله چې تاسو ته یو اپلیکیشن، یو ویبسایټ نه خلاصیږي، نه کلاویږي، نو په هغه وخت کې د وی پی این په ذریعه تاسو هغه ویبسایټ، هغه اپلیکیشن په اسانه سره خلاصولی سئ. یعنی هغه اپلیکیشن کم لوړ چې موږ ته د چابي نشان ښکاره سي. نو نن راځو خبره کوو د ټاپ بیسټ 10 وی پی این. یعنی لس هغه وی پی این زه تاسو ته درښیم چې هغه درګردو ټاپ بیسټ دی، یعنی بیسټ وی پی این دی. نو دوستانو، تاسو چې کوم وی پی این استعمالوئ لازم یې په کمنټ کې ولیکئ، او له ملګرو سره هم ډسکس کړئ چې هغه کوم وی پی این استعمالوئ او کوم ښه وی پی این دی. راځئ ملګرو در موبایل در سکرینه چې هلته نوره طریقه زده. نو دوستانو، اوس موږ راځو په ګوګل کې ګورو په ګوګل کې هغه کوم لس بیسټ وی پی این دی چې هغه موږ ته د اپلیکیشن نه خلاصېدو په وخت کې پکار راځي، یا د ویبسایټ د نه خلاصېدو په وخت کې پکار راځي. چې ویبسایټ نه خلاصېږي، نو د وی پی این په ذریعه بیا موږ خلاصوو. د دې در مخه دوستانو، زه یو وی پی این درښیم چې هغه ډېر بیسټ وی پی این دی، او هغه دوستانو د هغه لینک به ما درکړی وي د یوټیوب ډسکرپشن کې، او د فیسبوک پر پیج به هم لینک وي. د هغه ځایه چې تاسو ډاونلوډ کړئ، هغه اوریجینل چې کوم دی، ډېر اوریجینل وی پی این دی. لازمي انسټال کړئ، زه خپل انسټالوم، او دا رقم بیخي ډېرو کسانو انسټال کړی دی. د هغه بعد دوستانو، موږ راځو ګوګل ته. په ګوګل کې اوس موږ ګورو چې هغه لس دوستانو سرپ شارک دی دوستانو، او پروټون وی پی این دی، هاسپورټ شیل دی، دا رقم دا نور وی پی این دی، ګرد دا هغه وی پی این دی چې دا خلک په پیسو رانیسي. او بیا دوستانو، په دې سره هیکینګ کیږي، د آی ډی هیکینګ کیږي، یا د ویب سایټو هیکینګ کیږي. نو دا هغه وی پی این دی چې په پیسو اخیستل کیږي، خو دا هم ټاپ وی پی این دی، دا هم تاسو انسټالولی سئ. نو دوستانو، دا کوم وی پی این چې زه تاسو ته درښیم، د دې لینک به د یوټیوب ډسکرپشن کې وي. او دوستانو، ویډیو لازمي در ملګرو پورې در سره شیر کړئ، در سره لایک یې کړئ، در بلې ویډیو د الله پامان.